רגע, סופיה. שדיר את זה אתה יריגמה. יני יעשר במה הוא איזני. כבר קולאו כאן, נדיה. הרסתה דחלה כולו על הוידאו בפייסבוק ועצו לג'ה. זה בדה פתה לגאו מה. שדה שפקר צ'ה קרד. כבר קולאו כאן, נדיה. זנרור בעזתה נשם אז גמלי. מח כחבר את הרקור הפורבה. חוס פטול הנראה כחור השווה. מה עשתה פמינה כדיר הרסה אוז גמל. חוס דחפה למור קורבני נשם ורקולי. כבר קולאו כאן. יעשרה. دادا نادیا تو وای چور کولاو کی اغاوس پدے کور کنا شپا دے کے دے نادیا مہیش چرتا نزی دادا نادیا پ سوشل میڈیا راغلا ٹیلی فون نہ کی چدا استا مور سکڑی دی اغا جنے سوگ دے چ پجلی شوق کی خپل دلا صفائی کھولے دا اغا جنے سوگ دا دچا دلا س گتمنی والے شوی دا زپو ہن شم چدا حرکت چا کنے دے اغا اوریجنل فوٹیج چ دے اغا زما سر محفوظ دے او که دا نادیا دا فوتیج پا فیسبوک باندی راغلی هم ده نو پا دی که دا نادیا سا قصور ده دادا تاسو خام خواه دا نادیا مرستا کوای اغا پا دی کور که نشی پاتی که دی او که نادیا دا دی زین لالا نو زبا هم دا غی سر زما او دی کور سر ترلی طول رشتی با باتی کم او لال بشما نادیا بچی باہر روزا زا هم گورا مجی سوک تا دا دی کور نو باسی راشا بچی نادیا دادا دادا ما اسم ندی کڑے دادا زما یقینو کے مغلا نہ دکڑے پلیز با دا کور مو باسے دادا نہ بچیا پاسا پاسا بچے پاسا ز خبر ہے بچتا اس ندی کڑے تب دے کور نہ چرتا ہوں تن سے ٹھیک دا تا سدا او ساتھ دلتا زمور سر دلتا نہ زما دادا تا سو زما پ خبر یقین کھوے کنا ما اس ندی کڑے ما اس غلا نہ دکڑے تا سو یقینو کے پ موندے ز خبر ہے بچیا پتہ دارا تھا دار سن خبر ہے کد تانیہ پزے دبل چا خور وے کنا پ دیکور کی نو پخا بھائی پ دیکو وستی وا اغا نادیا د دیکور استا پلار دیر پ خطو گ پے جنم زستا پلار بل غٹ نہ غٹ نقصان پہ برداشت کی کچھ کم سے کہ عزت خبر راشی کا نا بل پہ وجل باندھ راشی وہ اسور تو گورا گورا سنگ سر ٹٹ کڑے دے بکور کے ناس دے یو خ پتہ دادا باندھ خدے خبر سو ش زپے پوئے گم نا زو خبر یم چس ش وی دی زو دا کور پر ایک دم او خپل ضرور کر زم خپل پلار تو ہے کما وا بس راولی دا تانی نہ نہ دی تے کور رو واسی مورے داس تاس خپل کور دے تاس خپل کور ولے پرے دے ولی چھ بدے کور کے بدنامی راج او د بے عزتی بسیرا دا د بدنامی اڈا جوړ شوی د ڈاکور دغلو د مجرمانو او د ڈاکوان په ناګا دا کته زی کنا نو لاړه شا نو دا یا ستا زبتا پس کله هم نظر سما خبر یما تو خو غواړي چې د ډاکور لاړه شه مچ غتان هم د ډاکور دراولی راوستل غواړي کنا غا پښو کې راولی آی ډونټ کیر دای دی پوها کی یاسرا دا مور دی پوها کتو ز سو په حساب نه پویو ما ز دا مور سره روان یم او چې سم مور و یا غب کوم ته دل ته سبب اړه لغلی ستا پوس کوم ز زستانه ولی لغلی دلتا اغه صفیه بیگم تاسو لګ نادیا تخک کی مو باغی سره ملاو شلار بشو تاسو غلی ودری گئی سو ته دینه تپوس کول غوړم دا بیا بیا دلته ولی راځي اوس خو تاسو له سکون در غلی وی خپل ځان سره سره تاسو مونږ مغلط ثابت کړو کنه تاسو پلیز نادیا راو غواړی زبی د دې بل خبر نه کول غواړم وکړه تا یاسر ودی کته د دې جنې غرور د دې نخره د
د دې تندې بوخ دې ته پته وا دا د هر څه نه خبر وا چې زبه د دې کوره زما زکه دې مخ چت کړې دې او راغله دلته کې په دې کور قبضه کول د پاره زلانت وې تاسو په دې کور باندې پلیز تاسو نه دې راو وړې ځان سره بوتل غواړم ولې بوتل غواړې نه دې ته ځان سره چې تاسو کولی یقین اوشي چې نادیه بي ګناه نه کنه چې تاسو ته دې خبره هڅو کې چې دا ویډیو په فیسبوک باندې چا چولې دا نو بیا و نادیه واپس راولې کوم ته تو خوشاله ایګا نادیه ته دې کور نه زی زکه چې کمال چرې دې دې کور نادیه نشي وستې چې چرته تو خبر نشي زکه زو او یاسر دا کور پرې د موضوع صفیه خوري تا خو تاسو کور ته تو ولې کور پرې دې او زی زکه چې ستا دې لور لا رحم زاده شي دې کور د پاره چې زما پنه جوړ شي بکواس بنګ صفیه او درنه نزاتو نه ما زما زو دنه تو خو باړه خخلي کنه ته دې زکه چې دا خو ستاده خوبونه شازاد کیدا تاسو ما زخه په زید کنه مې سس کمال ما ته کار چې بالکل لیونه شوی او شوی ما زو لیونه ای تاسو دوانو خیا دې زو په جمع لیونه ای کړی ما خپل بکواس بنګ صفیه او درنه نزا نه زما زو دنه تانیا وحیدا خورې پلیز تاسو ورشه تاسو فکر م کوي نادیه ته بدلتا هیڅ قسم له نقصان نه رسی تنه نه راځاتو پرېګدما راځا ای لاس ونی سې سو تنه راځاتو شازاد گئی دا تنه نه راځا پرېګدما یا الله ساز میخته تانیا راځه چې زدلتا نه یاسر نادیه به قصور ده هغه ته سزا ورکول مخکې ته د مهیروا او تر دې پیجن کلو کوشش وکړي چې دا هر څه چا کړی دي زایس په دل نه غواړم ما ته صرف دومره پته ده چې نادیه زما د مور جون تبا کو او زما د فیملی عزت خورې یې کو او زس نور د نادیه مرست نشم کولې بس دې زکه مونږ راغلو چې نادیه ځان سره بوسو کته د هغه ملګرتیا نشي کولې نو نادیه مونږ سره پریږده او اسه هم ته داسې څه تعلق فائدہ نشته کوم چې عذاب جوړ شي تانیا د نادیه کور به ورانه سا یا سر بچي باور وکړه چې نادیه به قصور ده بے گناہ دا پلیز ما تا بیا بیا باور مرا کوئے او تانیا ستا و زما دا پلار ترمینز سوی نو پلیز آغا عرصہ ختم کا دا کور زما دا مور جوڑ کر جنت تے او تا خدا روانول غواڑے یا سر بکواس تی بند کا تخپل تا بہوش کی کتو بد قسمتے سر زما اوخی نوی کنا پدی زیبا من اللہ خلما تا کڑوا تانیا خلی لے دیوا گوار کتا نوری سمر بی زمین را دی دا سڑی تخپل پلار پا کردار باندی تور لگوی تو کمال سیب زخپل پلار گڑم یاسرا سمر سپکی تو ما تا تو رور ویلی دی او تا ما تا کنزلو کڑن او دا کور تیج جنت گڑی تا دو دخ نکم ندی چرتا چستا خون تکی گنانگارو سی چیر چا پا نظر که ندا پلار گرداشتا ندا خور عزت او ندا خسی تحفظ تانیا خلیشا راست دلتا نا یو منٹ موری یاسر سر لعنت لگم ستا سو پا دی جنت پاندی کم چی تو ستا مور دو دخ جوڑوی او یو خبر می یاد ساتا یاسر کتا زما بی گناہ خور تا سزا ورکلا نزه قسم خود چستا وینی باوس کم رازا را وقت کشا سچیسو مینیجر سے ابترا تدا ہوا ہے چی دا ویڈیو چا لکھ کری دا دل تا سوکم دا سی سپک حرکت نشی کولے سما پورا باور دے اوریجنل فوٹیج مسٹر کمال وڑے ہو ہاوی زمان دا آنر مل گری دی او دا غی دا فیملی پا حق لدلتا سو غلط سوچ نشی کولے او زمان از دی خدا دیر شرمناکا او سپک حرکت دے نو مطلب ستاسو خیال دے چی دا فوٹیج دا کمال صاحب فیملی نا چاپا فیس بک کیا چولی دا خود سا بیلے شم او دا سی کے دے ہمشی دا سی نشی کے دے کوری ما ہر سا کمال سیب تسپارل لیو او کو تاسو بیا هم غواړی نو د پولیس سره رابطه کولای شئ کېدای شي چې تاسو مجرم پنیولو کې پولیس سره مرسته وکړي نه دا آپشن صحیح نه دی او سم دا د پولیس د وس خبره نه ده ولی چې مونږ خبره زیاتول نه غواړو خو مینیجر صاحب دا چې خوم کېدای شي کنه چې تاسو سټاف نه چا دا ویډیو لیک کړي او یا پکس چا دا کار کړی وي نو مې صاحب زمونږ په خپل سټاف پوره باور دی هغه دا سینه شي کولای رائټ رازه شازل که ضرورت پیخ شنو بیا به ضرور رازو جی جی سر دا سرات لیشه خوز بزان دا مخی پشن لائل مساتم یو خبر بیا بیا کول غور ندا رازه شازل موریو با منے گڑی میں
قابل پاتې نشو دا خود الله شکر دے چې هغه نادیه د کور نه بهر نه دويسته د پیغلې لور بار خو جو چتولې نشم چلاګه کړي بسنګ سنبالو مور کې مون در باندې بوچینو دا بوچتا جوړ کړي دے تسکول او کالج نه علاوه بل چرته تللی نه یو ستا درون درایانو وینستو بم کړي دے د کور نه پوتو دې هم لیدل کنا په یو رس کې ټولو مر د پاره پتن دي تورو لګول د دې په حق لمه ټولو مر خپل دورندار یان د سوري لاندې تیر کو خبرو مچ د کور نه بهر سړی خواره ناشتي د ټولو نمخ کې د عزت صادر تار تار کیږي خو مورې چې کوای مزه خبردار کده نو کرے خیال دې پزړه کې رالو او یاد دې رشتې د پاره سشت کې خودو خدای دې ما کلم د زم درشلې ته بو نزي نن د یاسر د کور نه څنګه وېست شو مونږه لکه چې یو اواره زمناور د کور نه بهر وباسلې شي د خدای د پاره مورې خپل ځان دومره سپک مګڼا جی نہیں مونږ سپک یو پدې کې د پوهیدو څخه خبره ده مونږ له نه راخله دنه نزت او لار شل ځان سمبال کا ورشه دنه نه ا جی درغلم مغلیانی جی درغلم سوک چې څومره غټ غل هم ولی نوی خپل په کور کې خغلا نه گئی کنه نه دی خپل کور لټ کو زوب دی سوسائٹی کې هغه څنګه انټروډوس کوم ته به وس خلکو ته سوي چې بده فوټیج کې زما خزه ده نه مورې چاته د سویلو هیڅ ضرورت نشته دی یا اصل خلک ته پوسونه کوي آنو تاسو وایې کنه چې هغه جنه زمو په کور کې کار کولو او نن نه پس نادیا نه به چرته ملمنو په مخې لورزي او نه به زه چرته کې خلکو په مخ کې هغې ته به خپل کور ودانه وایم څومره ارمانونه زما ستا د واده دپاره په ډېرې خوشحالۍ به ستا واده کوم چیف منسټر به راغواړم ګورنر به راغواړم خوس مور ځان سنبال کې تاسو یاسر ته بل واده وکړه د دې خاندان زستا په لاس کې دی بچیا نه مورې تاسو چې څنګه سوای زباغه کوما تاسو بس دادا باندې تور لګول پرې دی او خپل دادا ترمنځ ټولې جګړې ختم کړي ټیک دا ستا په خاطر بزدا هم وکم بس تو با هم نن ما سره د جمال رور کرزی زب نن څه د فسر ستا د واده خبره کوما او نیټه به واخلم ټیک دا مورې زم سوسایټي کې ژوندې اوسې در غواړم زب تاسو سره زم ټیک یو بچا تاسو پریشان کیږئ ما زرا زم دا څه خبره ده غلی ولی یاره څه خو وایا کنه څه سوې ما زما خو په پوهه کې سم ناراضي وای وای دا خوري تاسو ته خدا سي لګي لکه چې د حساب سوال يم او تاسو ته ډیره ګران ښکارم ساده به ادا خلک یو اسی بیل خبره چې ډیر مالدار یو خیر دې مونږ جوړې خورو تاسو نه لور غواړو او وګورئ زمونږ دا سادګي کستا سو پزلو په مزغو کې څه سوال هم دی کنه نو د جواب پتو غما خپل زوی ستا سو مخامخ راوست دی او دا زمار وندار دا یقین نو کې تر نن پورې را سره تر خه خبر نه دکړي دا اسلم ببو دا اسلم ببو په دی ویلو د دی خلن ستړي کیږي ستا سو نور بکنا ډیر په ناز او په خیال وساتي د دی خبرې کنه ګارانټي زدر کو او دی چې سوال رښتیا ویل قسم په خوده یقینو کوي دومره غټ کاروبار دی زمونږ دومره غټ آواو یوازې سنبالوي غټ کور سرکاري نوکری گاڑی سوې له نشم تاسو ته ډیر بختور ده چې مونږ ستا د لور رشتہ وغوښته اشیانې به کوي زما مطلب چې ایج به کوي زمونږ په دې کور کې السلام علیکم وعلیکم السلام دا خو سمه ده سورنه سمه سپوږمې ده راځه زما لورې وی سمرا خکولی خکاری دوانا دا سخکاری چی دوانا دا یو بل دا پارا جوڑ دی دا سخکاری دوانا لکه چی دا محمد علی و دا زیبا جوڑی وی
خو مال د سوچ کول موګه خورا کوي کنه نه بس دې اوس په سوچ نه کو ما خنن سوچ کړي دي چې زب کنه د خپل واره د نوم ګوتې نن دې ته په ګوتا کومه او تاسو نه کنه د جن چې کما نیټه د اب اخل منظم لورې راکدا لاس دې خورا جو زه خو وایم چې یار ګوتې چې کما د کنه زما مطلب دې چې د مینې دا نه خاص لم په خپل لاس باندې دې جنې ته په ګوتا کی دا به خکار شي والا اسلم پگوتے کا ورتا ستامور خو اسم ماس پیرا گنی پگوتے کا ورتا داو گورا مورتا سلا گورے ببو لگم دالگ ببو دجون بندی وان او دالی ون تو ددیستا غلارو لوری لاس مخکی کا رسوائی لاسو نشگو پشان لاڑ ہرس الفاظو نہو موتیت مبارک شاہ مبارک شاہ ستاسو دی مبارک شی پاس لورے ورشا مٹائی روڑا جے ٹول خلق ہوگا کیا لازم آلورے نن پړمبی پیری ستا اوخ کی چی وینما نزړه می غواړی چی و می خاندلې او په زوره زوره می و خاندلې تاسو ورزی د دې زینا زما او کو سره تس کار مل رخا ستا سو پشن خلق د خپل ځان دوخ بنانی کوم چی په خپل غمون له بلنه ور کوي د هغه کورنۍ سټانډرډ تا کتلې دی سټانډرډ نو زما سره سټانډرډ دی اسے ہم دا سٹینڈرڈ کلاس بیماری ستاسو گنتے خلقو دوی زمین دا پارا ہو ہر سی اوشان دی نسا کلاس او نسا سٹینڈرڈ زمان یو خبر ہے یاد سادا تبا دیر پخی مانا پی مانا ہو صرف پا دی خبر ہے ما چھ زمان مو ٹول جوان دل تا ولی تیر کو ستا دا نفرت با یو رستا ڈوبا کی نفرت کو ما زد مینی نا او مین کم زد نفرت سرا او دا حاغ رشتو نا کم رشتو چی ٹول مر زمان زلو خوب کرده دی او زمون ترمینزا چکم دا کزن تعلق دے حغم گدوانو ختم کردے دے اس پلیز تاس ورزے خود تانیا زیدہ دی زینہ پلیز دیر راغ زما کزن زما رشتے دار پتہ نشته تاسو چې وینم داسې را ته ولیخ کاری چې ما مخکې تاسو چرته لیدلی یې تاسو بیغام بلواده وکئ ما ته بیس کې لنه وی زما هیڅ شکایت نه کومه ته په سرونټ کوارټر کې ټول عمر به تیر کې سه خو مورې هغه خلک په ما بیخي خونه لګیدل دا مور نونخ کار ګوري خو بد تنه ګوري ته چې